همدارم زمنګلور دی صحیح دی زدن هزار سوال لرم چې طالبان یا امارات دغه کم جنگ ته دوام ورکړي دی چې منګه دغه حکومت په مقابل کې جنگي وي او کفارو ته ازادي ورکړو کفارو ته څه نه وایو آیا په قرآن کې په حدیث کې د یو مسلمان تبور اچول مسلمان تبور اچول دا په قرآن کې شته دا خود موضوع مطابق سوال نیست جوړه کول د مسلمان سره جنگ کول جهاد کول دا په قران کې شته محترمه بل سوال کرای بل سوال مو کوي بل سوال خو نه لری بل سوال دا غره چې کله تاسو مجاهدین یو خار او غریب گیر کې پکلو کې دا ما په خپل لیدلی ما په خپل سترګې مونږ دیو د بیچاره د کور په سر باندې تاسو ولې دا شکه زو کې یو نس پوی د غزان بل ځای مولای صحیح بس مهربانی خیر ملی اردو اسکر راځي صحیح مننه مننه خیر سه اول خبره خدا دا دی ورور سوال وکول اول دا سوالونه څو څو واره جواب شوی دی نو دی اول سوال جواب ادا دا چې تاسو د امریکایانو سره امریکایانو ته ازادي ورکړه د امریکایانو سره سوال کوي او خپل افغانانو وژنه دا سوال څو څو زله جواب شوی دی دلته په دی لایفونو کوم څو څو زله جواب شوی دی هم دی شرعی پلوا و هم دی عقلی و منطقی پلوا جواب شوی دا گوره دی ساده جواب دا چې امریکایانو سره موږ مذاکرات وکول دی امریکایانو ته موږ دی مذاکرات په سر کې هم خپل سره کرخې خکلی وی کنه امریکایانو ته موږ ویلی و چې دی موږ دی پاره سره کرخه دا چې تاسو به دی هیواد اشغال پای ته رسوی دی هیواد نه په بشپړ ډول وځی اماغه چې امریکایانو سره د موږ یو نیم کال د اسلامي امارت یو نیم کال مذاکرات کامیاب شول اسلامي امارت د دوی سره یو توافق ته ورسید یو تړون ته ورسید تړون په پای کې د تړون په پایله کې اوربند رامنځته شو د دوی سره دوی د افغانستان نه وځي موږ په مقابل کې په دوی برید نه کوو اوس کچیرته ته دې ته تیار یې ته هم دې ته تیار یې چې زما سره داسې یو موافقې ته ورسیږي لکه امریکایانو سره چې ورسیدم ستا سره هم زه اوربند ته تیار یم ستا سره هم دا اسلامي امارت اوربند ته تیار ده خو په شرط دې چې ته زما سره توافق ته خو ورسېږې زما غوښتنې خو ومنې لکه څنګه چې امریکایانو زما غوښتنې ومنلې داسې که ته هم زما غوښتنې ومنې ستا سره هم اوربند ته تیار یم خو که ته لازما ستا تر منځ اوسه پورې مذاکرات نه دي شروع شوي اوسه پورې ته یعنی مذاکرات ته هم په صادقانه ډول نه تیار شوی تاسو بنن اوریدلی وی په نن په رسنیو کې تاسو اوریدلی وی دا د ملي امنیت شورا ویان چې جاوید فیصل پونو دغه جاوید فیصل رسنیو ته ویلی دی چې طالبانو ټیم را روان دي ټیم سره موږ مذاکرات ته تیار یو نور ډیره خبرې کړې دي دا ډیره خوي او موږ به دی بریدونو په کمخ خبرې وکړو په اوربند به خبرې وکړو یعنی دا خلک ولی دا تبلیغات کوي دوی خو په دې پوهیږي چې دغه ټیم چې کابل ته ځي دا د بندیانو مسولین دي په دې کې سیاسي مشران بیخي شته نه دا سیاسي خلک بیخي دي نه دا د بندیانو مسولین دي په دې دوی هم خبر دي امریکایان هم خبر دي دا ټولې رسنۍ هم خبرې دي په دې او امارت هم څو څو وارې دا وضاحت هم وکولو د دې سره سره بیا هم دا خلک ولی تبلیغات کوي او دا خو رسمي ادرسونه دي رسمي چینلونه دي دوی ولی بیا هم په ډیره سپینسترګۍ او په ډیره بې شرمۍ دا ډول تبلیغات کوي ځکه دوی سولې ته متعهد نه دي دوی سوله نه غواړي دوی تر اخرې ورځې پورې د سولې په خلاف په دسیسو لګیا دي سوله دوی د یوې وسیلې په توګه کاروي سوله دوی د یوې دسیسې په توګه کاروي د هغه ورځې نه چې د امریکایانو سره مذاکرات شروع شوي دي دوی په دسیسه لګیا دوی په خندونو جوړولو لګیا دوی په دنیا ته په ژړا لګیا کله امریکا ته ژاړي کله ملګرو ملتونو ته ژاړي کله په یوه کانفرانس کې ژاړي کله په بل کانفرانس کې ژاړي هر ډول مکر فریب پټ خطونه ټرمپ ته ولېږل هر ډول دسیسې نه دوی کار واخیست دا نن تاسو وګورئ تاسو ته ما ساده مثال وویلو چې کابل ته ټیم روان ده دا تخنیکی ټیم ده د بندیانو اړوند بندیانو مسؤلین دي په اسلامي امارت کې د بندیانو یو ځانګړی کمیسون د څومره کسان دي دا ټول د بندیانو مسولین دي او دوی په دې خبر دي ملګری ملتونه خبر دي امریکایان خبر دي د کابل ادارې د بندیانو د مسولینو ټیم په دې خبر ده خو بیا هم په لوی لاس دا خلک تبلیغات کوي ځکه دوی سولې په سوله باور نه لري دا خلک سوله نه غواړي دا خلک د سولې نه په ویره کې دي همدا دلیل ده چې دوی سره سوله نشي کېدای
د دوی سره سوله په هغه ځای کې کېږي چې دوی دموږ غوښتنې ومني. کله چې دوی دموږ غوښتنې ومنل، لکه امریکایانو چې دموږ غوښتنې ومنلې، دوی سره بیا موږ اوربند ته تیار یو. زه ستا سره څنګه اوربند وکړم چې ته هغه مقدماتي یا د اعتماد جوړونې قدم هم نه اخلې، هغې ته هم نه یې تیار؟ نو زه ستا سره اوربند څنګه وکړم؟ زه ستا سره سوله څنګه وکړم؟ ډېر مننه قاري صاحب. الله دې عزت وکړه. دلته یو کس نوم داسې لیکلی ده، مجبور همدغسې ووایم چې دا یو سمات